السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ټول مینوالو مسافرو ته د اختر ډیر ډیر مبارک شه. امید لرم چې خبرې د صحت په جامه کې بی او ماشاءالله بس وړو کې اختر خورا خیره سره په کې پی کې کې وشو او روزې ډیر مزیدار تیرې شي. د الله په فضل سره خو بارانونه را باندې مزیدار مزیدار وشول او زموږ د صحابه ننګیالي طرفه ټولو مینوالو او مسلمانانو رونو ته او مسافرو ته خاص سره د اختر ډیر ډیر مبارک شه. او ملګرو بس راځئ د کلي مزیدار عکسونه پکې را تم خو چې زموږ خلک پښتانه او ټول مسلمانان رونه یو بل سره د اختر په موقع ډیر په مینه په محبت او په احترام باندې ملاویږي. اند ویډیو نو مزې واخلئ. دا سمینه کې د خیره سره اختر وشو ګل بهار نمبر 1 کې او خلک یو بل سره اختر ګړی وړي کوي. اختر مو مبارک یو بل لور کوي. چې زمونږ هغه راشه کومارسان موږ سره نه اے چې جبرانیا راځه کنه سیبا ما سره راشي کنه دا وي سامان او ایڈمن سے بڑے کانو سے ملا بھی جی تا سر بس مل گیا کیمری پر راستہ انگا بڑا کو مبارک ہم جڑا کھیا تاسو سړی یا نو خلک به کوم راشي کنه میلو به ګورم نو علامه په دې بل ځای کې نو راغته اته نه دی واه ارادي ارادي ټول به راځي تاسو لا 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 اختر دې مبارک شه دې ټول مبارک شه اے او باس غړم دې اره کما دې مبارک شه اے ار صادري اختر دې مبارک شه درګه کا نه دا دا مېره دا کوټکانی کې محله اسماعیل آباد اختر موږ نه ما داخله کې ملاويږي جی اختر مبارک ہے جی اختر مبارک دا زمنګ ټول کدن راغون شي اختر مبارکي ټول مسافر ته د صاحب نه یو سره وایا کنه او کنه د سبي کې وای کنه باکري فری د پاسې وار نه ورکی دا ری دې مدا زمنګ مشر دې بتا څه خبر یو کی دې بالکل خبر نه او دا ټول یو شان کډور نه اغستی دا دې بوز دي کلام ته او زمنګ دواګان ور سره او مونږ در پسې روان یو دا په امان